د دې ډلې په باور 10% افغانان له لوږې کړېږي او 80% نور په سخته بېوزلۍ کې ژوند کوي، خو د دغه افغانانو ستونزو ته هیڅ پاملرنه نه کیږي. د نوموړې ډلې غړي په دې باور دي هغه بیړنی کمیسیون چې د ولسمشر لخوا جوړ شوی دی روښانه کړنلاره نه لري. له دې امله په داسې حال کې چې ژمی په رارسېدو دی هیڅ ډول خوراکي توکي د هېواد لرې پرتو ولایتونو ته نه دي لیږدول شوي. هم پول وجود داره، هم تا یک اندازه خریداری شده، اما فقط و فقط به اساس سلیقه های شخصی و یا زدوبندهای اداری ارگان های دولتی افغانستان این کمک ها هنوز به مردم نرسیده. شما خبر دارین که بعضی از مناطق یک هفته بعد دیگر راههایش مسدود میشه. بسیار امکانات در داخل خود کشور است و یا ایست که خود دولت اگه تامین نمیکنه بخوای از سکتورهای خصوصی از اونا رو مجبور بسازن، اونا رو امکانات برش بدن که بره مواد غذایی رو بره قبل از که زمستان شود ذخیره بکنه برای د درېیمې کرښې په نوم سیاسي ډله وایي چې د پارلمان استازي د حکومت د نه مرستې له امله نه دي توانېدلي د قانون د پلي کولو او د هغې پر تطبیق د څارنې په برخه کې خپلې دندې په ښه توګه ترسره کړي. د هغوی په وینا تر اوسه 10 ځله د بیړنۍ کمیټې غړي ولس جرګې ته رابلل شوي دي، خو دغو راغوښتو تر شا کومه ښه پایله نه درلودله. ورګي هغه بیړنی کمیسیون چې د ولسمشر لخوا جوړ شوی دی روښانه کړنلاره نه لري. له دې امله په داسې حال کې چې ژمی په رارسېدو دی هیڅ ډول خوراکي توکي د هېواد لرې پرتو ولایتونو ته نه دي لیږدول شوي. د دې ډلې په باور 10% افغانان له لوږې کړېږي او 80% نور په سخته بېوزلۍ کې ژوند کوي، خو د دغه افغانانو ستونزو ته هیڅ پاملرنه نه کیږي. د نوموړې ډلې غړي په دې باور وي هم پول وجود داره، هم تا یک اندازه خریداری شده، اما فقط و فقط به اساس سلیقه های شخصی و یا زدوبندهای اداری ارگان های دولتی افغانستان این کمک ها هنوز اونا رو امکانات برش بدن که بره مواد غذایی رو بره قبل از که زمستان شود ذخیره بکنه برای د درېیمې کرښې په نوم سیاسي ډله مردم نرسیده. شما خبر دارین که بعضی از مناطق یک هفته بعد دیگر راههایش مسدود میشه. بسیار امکانات در داخل خود کشور است و یا ایست که خود دولت اگه تامین نمیکنه بخوای از سکتورهای خصوصی از اونا رو مجبور بسازن.